شي د روژې وروختي خبرونه ورسته غنی ته خرغلاس ډیرې کسان روژې کې ځینی هغه د تونه یا عملونه پریږدي چې ټول کال پریښتوي لکه د سیګریټو نسخل د نسوارو بندول په اندازه خوراک کول او د ورځې په چارو کې زغم او حوصله پښتنه ده چې د خو عادتونو تل روژې ورسته څنګه دوام ورکول شو پر همدې موضوع بنن هم خپل میلما ډاکټر ایاز صاپې چې د وستمنستر پانتون استاد ته خبرې کوي او استاد ځینی پښتنه او نظرونه به هم راخلو ډاکټر صاحب ستړي بشي مننه کپای لدې پښتنه وکړه ډاکټر صاحب چې روژه د عمل یا نشو یا ځینی بد عادتونو د پریښودلو لپاره څومره ښه فرصت کېدلی شي مننه ډیر ښه فرصت کېدلی شي ځکه چې کله روژه راشي د داسې یو دایرې ته هر انسان ورداخليږي چې نه یوازې فزیکی له لحاظه هغه فکر کوي چې په ما خوراک یا څښاک بند شو بلکې هغه عادتونه منفي عادتونه که هغه سیګریټ څکل وي که نسوار استعمالول وي که غوسه کول وي او که نور بې ځایه عملونه یا عادتونه لري دا ټول پې بندیږي او دا د روژې یو اصول هم دی چې د انسان سره کومک وکولی شي تر څو یو ښه دایرې ته داخل شي او خپل ژوند ته دوام ورکړي تاسو وګورئ یو لس میاشتو کې مثال یو شخص دوامدار توګه باندې خوراک کوي په ورځ کې درې دپې کم از کم اوبس کې کافی نه استفاده کوي سیګریټو نه استفاده کوي کله چې روژه راشي د هر څه پې د ورځې په دریان کې بند شي 15 ساعته یا 16 ساعته وخت هغې ته په ټولو 24 ساعتو کې پاتې شي په دغې یو څو ساعتونو کې هم هغه شخص کولی شي چې بعضې عادتونه بدل کړي یو ډېری نه بدلی خو خورا ډېر خلک دي چې هغه خپل منفي عادتونو ته بدلون ته دوام ورکوي مګر ولې ځینې کسان دستي چې روژه ختمه شي سملاسي یا هغه عادتونه چې کم کړي دي یا هم پریښي دي بیرته شروع کوي او دا ډېر ښه پوښتنه ده ګورئ ذهني بیرته انسان د هغې دایرې نه اوزي لکه څنګه مو چې مخکې ویلې یو داسې دایرې ته موږ داخلیږو ټول عموما خلک روژه وي کله چې روژه ختمه شي بعضې اشخاص بالخصوصا هغه خلک چې ذهني کمزور وي او خپل عادت نشي کنټرولولی هغه بیا ممکنه چې بیرته لکه خپل پخواني خوی خواص ته لاړ شي ګورئ که د یو چا خوی خواص منفي وي د مثال په طور سیګریټ استعمالوي د سیګریټ د بندېدلو لپاره ډېرې لارې شته دی چې هغې کولی شي چې مثال راکمې کړي پروژه کې بالخصوصا دا یو ډېر ښه فرصت وي چې یو څوک سیګریټ سکول پریدي یا نسوار کول پریدي یا نور منفي عادتونه پریدي چې کله بیرته روژه ختمه شي هر سړی یا ډېر خلک خپل پخواني عادتونو ته ولیځي چې ماحول داسې شي هغه ماحول انسان باندې ډېر اثرات اچوي نو که چېرته هغه شخص خپل دا یو خود ځان سره ولري ځانګړی میتود شته د دې لپاره چې له روژې نه وروسته هم دغه کسان چې د عادتونه یې خپل کم کړي دي بیا هم دې ته دوام ورکړي یو ځانګړی میتود د مخې او بالکل ګورئ تاسو ګورئ ګایډلاینونه یا سپارښتنې هم شته دی په دې باندې تیوریټیکل ماډل یې هم شته دی ګورئ که بعضې وخت کې داسې چې هغه شخص که سیګریټ یا نسوار یا کوم بل بد عادت یې پریښی وي خو په روژه کې یې پریښوستو چې روژه یو بختوره میاشت ده موږ مسلمانان یو او دا د خدای تعالی یو بختوره میاشت په موږ راځي بعضې خلک داسې فکر کوي چې دا روژه ختمه شو نو موږ سره حساب و کتاب ختم شو دا یو دویم دا دی چې بیرته هغه بیسکس اصولو ته خلک باید لاړ شي د مثال په طور کې یو شخص سیګریټ څکي لومړی باید دا د تحقیقاتو چې هغې ولې سیګریټ شروع کړي دي که د سیګریټ لومړی دوه یا درې لاملونو ته وګورو یا یو شخص یې شروع کوي د ځان د ښودنې دپاره دویم عامل دا دی چې د ملګرو دوستانو سره چې څنګه خلکو سره ناسته پاسته کوي او دریم بعضې خلکو چې ورته لکه اشاره کړه په څېړنو کې هغه دا یي چې لکه یا د سختي له وجې نه یا د قرضدارۍ له وجې نه هغه سیګریټ ژوند د مشکلاتو له وجې نه هغه یو نشې ته مخه کړي خو بیا یو ډېری خلک دي چې هیڅ نشه نه کوي او خپل ژوند ډېر په صحیح طریقې باندې مخې ته وړي نو که دغې خلکو ته یې لکه اوس د مثال په طور ترانس تیوریټیکل یو ماډل دی تیوریټیکل ماډل دی هغه وایي د انسان خوی خواص یا عادتونه په 15 ډولو باندې دي یو ډول دا دی چې انسان یو کار کوي بیا یو مثال په طریقه باندې سیګریټ څکي خو هغې ته دا پته نه وي چې دا سیګریټ د دې په ژوند باندې څه اثرات اچوي د وخت په تیریدو سره څه موده دې کې تیره شي دا ځي ډاکټر ته ډاکټر ورته وایي چې ښه ته شوګر ناروغي لري وزن دې هم ډېر دی او فشار تکلیف هم لري او سیګریټ راکم کړه نو دا هغه د سټیج نه پری کنټمپلیشن سټیج ورته وایي چې دا هیڅ خبر نه دی دا ځي بل سټیج ته کنټمپلیشن سټیج ته ځي
دا خبر ورو شو زیاتیږي بالکل موته علم کیږي. زیات شو چې ما ته څه خطرات پیښیدل شي، نو د هغه د خطر په مطابق باندې دغه شخص بیا کولی شي چې تیاری وکي او یو اکشن واخلي، چې مثال سیګریټ را کم کی یا بالکل پریدي. کچیرته دا دوامدار توګه باندې تقریبا د شپږو میاشتو لپاره وکول شي، د دې ژوند یو بهتره طرف ته ځي. مننه درنو لیدونکو، خپل باسته به دوام ورکو، خو په دې برخه کې یو لاند ویډیو پیغام لرو. زما باندې یوازې تر روژې پورې باید دغه چاره محدود نه شي، له خصوص سره د کور په کارونو کې مرسته وروسته له روژې هم باید موجوده وي، ځکه چې ښځې نه یوازې دا چې د کور مسؤلیتونه دوی ته ور په غاړه دي، بلکې د کور نه بهر هم ډېرې ښځې بهر هم کار کوي، او تر څنګ یوازې د کور مسؤلیتونه نه وي، د ماشومانو مسؤلیتونه وي، او داسې ورته نور ډېر مسؤلیتونه دي چې ښځو ته متوجه دي. نو ښه خبره دا ده چې نارینه نه یوازې دا چې د روژې مبارکې میاشتې په اوږدو کې کې تل خپل خزو او خپل مېرمنو سره د کور په کارونو کې همکار اوسي. ډاکټر صاحب، په دې موضوع تیر خبرونه کې هم وغږېدو، ځینې کسان د روژې په میاشت کې نارینه د خزو سره د کور په کارونو کې مرسته کوي. څه سپارښتنه کوي چې څنګه دې عادت ته نارینه دوام ورکړي او په نورو عادي ورځو کې چې روژه نه وي دوی د کور په کارونو کې خپل خزو سره مرسته وکړي؟ ګورئ، هغه خلک چې چا په روژه کې کومک کړی وي په کور کې مېرمنو سره، هغې ته کېدای شي یو اندازه معلومات شوي چې دا څومره خوشحالي او څومره ښه والی راوړي، هم خپل هغې شخص ته هم د کور نورو وګړو ته. نو که یو څوک غواړي چې خوشحاله ژوند تېر کړي، روان لپاره پلوه ډېره مرسته کوي، بالکل. او که څوک غواړي چې یو سکون زندګي ولري، نو هغه باید څوکي د ښه عادتونو ته دوام ورکړي، بالخصوصا چې هغه عادتونه چې دی په روژه کې پې کار کړی دی. د تاسو ته یو تحقیقات در وړاندې کوم. ګورئ، هارورد پوهنتون یو تحقیقات کړی دی، کیدای شي دا په دې مضمون کې د انسانانو د عادتونو په مضمون کې غټترین تحقیقات په ټول ساينسي نړۍ په ساينسي مضامینو کې اویا کاله دا تحقیقات دوام کړی دی. خلک چې مثال د ماشومتوب نه په خلکو باندې تحقیقات شروع کړي، تر هغې پورې چې هغې د اویا کالو شي، نوي کالو شي، دوی څه پیدا کړي دي په دې تحقیقاتو کې؟ دا وایي چې لومړی کله دا خلک ځوانانو چې د پوسټر ستاسو د ژوند مقصد شې دی، ډیرو خلکو تقریبا 80% خلکو ویلي چې زموږ د ژوند مقصد چې ډیر مالدار شو او پیسې وګټو. په دغه کې شاوخوا 50% ډیرو خلکو ویلي چې موږ غواړو چې مشهور شو، سندرغاړي شو، فلمي اداکار شو، نور مشهورتي لاسته راوړو. بیا چې کله عمر د 50 کالونو د خلکو ډیر شو، بیا د دې د ژوند ټول مقصد بدل شو. مقصد یې شو چې زموږ روان خي په کور کې مو لکه خپل د ژوند ملګرو سره ښه سلوک وکړو، او موږ سره بیرته برخود کې ښه سلوک وشي، څنګه خپل ماشومان سره ښه وخت تیر کړو، او څنګه د کار نه راشو او هغه شی چې ډیر زیات اهمیت ورته بیا وروسته ژوند کې ورکړو. زما په نظر ډاکټر صاحب، یو ځل نارینه او هغه صمیمیت وڅکه د دغه ماحول چې دوی کله د خپل ښځو سره د کور په کارونو کې مرسته کوي، فکر کوم تل به دوام ورکړي. بالکل بالکل دوام ورکوي، ځکه چې دا د ژوند یو برخه ده چې په کور کې هم مدد وشي او هم لکه مثال خپل کار ته دوام ورکول شي. لکه څنګه چې تاسو ویل، دغه خلکو باندې چې تحقیقات شوي، څومره چې عمر ډېرېدو هغه عمر د جون نور هغه راکمېدل، او دا ویل چې باید موږ خپل کورنۍ سره څنګه مرسته وکړو، څنګه سره ښه وخت تیر کړو، او دغه په جون باندې مثبت اثرات چې بل خصوصا پر روان باندې ګوري. ساينسي تحقیقات ښایي که یو شخص خپل فامیل سره مدد کوي، هغه هر رقمي که تماس ور سره هم لري د نږدې نه، دا هم د هغې په ذهني روغتیا باندې مثبت اثرات اچوي. مننه ډاکټر صاحب. د ځینو کسانو لپاره چاغوالی یا ډیر وزن هم یو جدي ستونزه ده، چې دا د روژې په میاشت کې بیا دوی یو څه خپل د خوراک راکم کړی او کنټرول کړی، نو څنګه کولی شي چې له روژې نه پس هم هر وختي خواړه یا زیات خواړه ونه خوري؟ ها ګوري، روژه یو ډیر ښه وخت دی چې موږ دا معلومات کولی شو چې زموږ بدن اصلي څومره خوراک باندې چلیدلی شي. یو دپاره یا ډیر خلکو دپاره دوه دپې چې کپشنمې کوي، د درې دپې خوراک ته اصل کې ضرورت هم نشته. او که بیا یې څوک کوي، د خپل د یو وخت خواړه د راوخت ځینې کسان هم مازیګر کې خوراک کوي. بالکل، ګوري، سحر د خپل د روژه مات خواړه د راوخت د په درې ځای باندې تقسیم کی، لګ لګ خوراک دیو کی، شپږ د پیډیو کې پورس کې د خوراک د منو ته څوک نه خو په اندازه دیو کې خپل خېټه دي تقسیم کې، درې ځای دي تقسیم کې، یو ځای دي خوراک ته پریدي، یو ځای اوبوته، یو ځای خالی. او دې سره سره چون چې اوس ورځ ده او مثال خوراک ته پکې اجازه ده، باید فزیکی فعالیت پکې راوړي، حداقل نیم ساعت دی قدم وهي، منډه وهي،
کلب تلار شي فزیکی کلب فعالیت تمشي کولی شي چې خواړه فزیکی هضم کی زر. بالکل بالکل ګوري زمونږ په وطن کې یو ما یو سداسي کلچر وګتو چې ناشته د خلکو ډیره خوخه ده، بل د خوراک نه وروسته نوشابو ته لکه ډیر زور ورکوي. ما یو چا نه پوښتل مال چې ته ولې نوشابس کې لکه سیونا پیسکو وای، ځکه دا ازمره ولی صحیح ده په دغه کې زه دومره پاس ور سره نه کوم، خو د ازم دا کلیشه شوی باور ده د خلکو بالکل ترمنځ. بالکل نو ما ورته ویل چې ته د سې چالو کچ را پاس اس لس دقیقې وګرځه، د ستا د فشار تم خده، شوګر ناروغي تم خده، چاغواله دم را کنټرولې او ازمه دم راولي. لکه وی خندل وینا دغه مدلاس نه کیږي د نو شابه سید، لکه ګور بالکل اسانه لار ده، خو دا ورته پدین شې چې د نو شابه په دوه وخت په تیرې دوه سره نو شابه د اغه په ژوند باندې څه اثرات اچي. نو په دې خاطر باندې فزیکی فعالیت ډیر زیات دی. یو بل شی ته هم اشاره کوم، ګورې په افغانستان کې اما په هاوی کم دی او د پښتونخوا کې هم کم دی. بالکل ډاکټر سپسینو، کسانو پروژه کې ورزش پریخي تمرین نه کوي ځکه چې دوی وایي چې موږ د ولګ احساس کوو یا هم د تندې، نو دوی څنګه کولای شي چې بیرته په نارمل شکل بوزه کې خپل ورزش او تمرین ته دوام ورکړي؟ ګورې ورزش یا تمرین دا ډیر ضروری دی او دا باید زما په نظر اپشن نه، دا باید یو کس په ځان باندې جبري وګڼي. وس چون چې روزه ختميږي او بعضي خلک وایي چې ما انرژي نشته دي او یا مثال ولګي احساس کوم، نو زه بیرته زو نارمل حالت ته کچا یو میاشته پوری نه کړې، مشوره ورته داده چې د پقلار نه بیرته شروع کی، د قدم وحل نه دي شروع کی، سایکل چلول نه دي شروع کی، پقلار منډه نه دي شروع کی، او بیا د وخت په تیر دو سر دي چټکتیا ورته ډیره کی. ګوري په عموما توګه باندې هر یو شخص سړي ساعت ورځ او شپه لري، مونږ باید خپل هر څه ته یو پلان ولرو ژوند کې. تحقیقات خای یو څوک چې په ژوند کې پلان لري، یو لید لور لري، د غي شتمنی، د غي روغتیا او د غي ژوند ډیر د غي خلکو نه خده څوک چې نه لري. نو په دې خاطر باندې فزیکی فعالیت یا ورزش لپاره باید یو شخص پلان د ټول کاری ژوند لپاره باید پلان ولري. خو کچیرته یو شخص نشي کولای، نو باید کم از کم په خپل هغه ورځنی حالات کې کول شي ان کار څومره د مصرف وي. یعنی ځینې کسان ته ورزش هیڅ یعنی مهم نه دی، اصلا د خپل ژوند په هغه پلان کې یا مغه کې نه راولي کنه، یعنی ډیر په نس سره ورته ګوري. بالکل خدا بیا لکه د عامه په هوی پوری ترل شوی خبره ده، او بل د انسان چې شي ډیر اهمیت ورکوي کنه. لګټو نه خبره ګوري، یو شخص ته هغه وایي چې زه په هفته کې وو ورځې کار کوم، هر ورځ 12 ورځې کار 12 ساعته کار کوم، صحیح شو؟ خو زیاتره وخت په ناسته تیری سمو دروسته ناروغه کیږي، چې ناروغه شي بیا میاش کار نشي کولای. مونږ ته تحقیقات دا ښیي چې فزیکی فعالیت کې ګډون څوک چې ګډون کوي تقریبا 15 دیرش نه ډیر مرزونه راکموي. دا په شوګر ناروغي، فشار، غوسه، سرطان، بعضی سرطانونه، د زړه تکلیفونه، د دماغي تکلیفونه، دا ټول سره راکميږي. نو چې دومره ګټ لري، ولې موږ نیم ساعت د ګټو ته نشو ورکول او ترسو مور سره صحت مخې کار کوي؟ او بالکل بالکل، او دا چې بیا سبا ته مثال په تور چې د ګولو باندې یا نور درملو باندې یو انسان تقیه کیږي، هغه نه خله چې فزیکی فعالیت وکړي نیم ساعت لپاره. نو یو شخص کولای شي چې سهار وختي د مونز نوروسته، د سهار مونز نوروسته وکولای شي چې نیم ساعت ورزش وکړي د کار نه مخکې، او یای کولای شي چې څنګه کار ختم شي د کار نه مخکې لاړ شي خپل تمرینو کې بیا د کور ته لاړ شي، او د غرمې کې هم کولای شي. مثال ضرور نه دی چې په یو د په نیم ساعت یا یو ساعتو کې لس دقیقې د سحر وکړي، لس دقیقې د شډیر ورو قدم مو وهي سار وخت کې. دا د شخص خپل د انټنس د فټنس لیول پورې ده کنه. ګوره یو شخص وی چې هغه کولای شي قد لزر قدمو خو سپارښتنه ده چې نورمال شخص باید پورس کې کم از کم لزر قدمه وخی ترسوي او سره صحت خي. که لزر قدمه نشي والي منډه دی وخی، نو نیم صحت دی منډه وي ترسو د اغه د زړه ټکان اوچت شي او تنفس ور سره چټک شي. دا ورته بیا ډیره ګټه لري، دته مډريټ لیول وي. نو دا هم ډیر ګټور دی ورته کار کوي. تاسو بختر رانیز دی دي ځینې کسان پروژه کې تبان په کم خوراک عادت شوی یا میده ور سره ماغه سي میده ور سره ماسه عیار شوی، خو پر اختر کې دوی د فتن خوړه زیاتې خوراک زیاتې، څنګه باید دوی ماغه خپل وضعیت را کنټرول کړي او اختر کې ډیر خوراک کونی کې ځکه چې میدم نه بلدې؟ بالکل نه، یوازې په اختر کې باید په ټول در روان یو لس میاشتې کې باید اختر کې په دې خاطر چې میوي زیاتې دوی مل مسیاګانو ته ډیر ورزي. نو بالکل ګوري،
بیا هم کلتوري خبره لکه کلتور هم داسې ده چې اوس یو چا کره ورشي که چای ونسکي یو څو نخوري هم خفه کیږي که نه، خو انسان باید همیشه د خپل د وس او د خپل د خېټې مطابق پورې خوراک وکړي. ګورئ که چېرته تاسو د یو بل چا د خفخان دپاره ډېر شه خورئ او بیا وروسته خپله په عذاب یاستئ، دا هم صحیح کار نه دی. نو بهتره ورته دای چې لږ لږ وخوري او په همدغه لږو باندې ځانه مخته کړي، ولې چې لږ ورته ښه دي نو داسې کولی شي. او بعضې خلک داسې کوي چې مثال ذهني خپل ځان نشي کنټرولولی، چې ولاد هر څونه باید استفاده وکړم، که کلچې وي، که مثال کړایي وي یا نور څه، اختر دی یو میاشت مې خوراک نه دی کړی، باید زه ترنه استفاده وکړم. خو بیا وروسته دې ته دې فکر وکړي چې دا هضمه هم غواړي، په معدې باندې بوج راځي، سردرد پیدا کوي. ډاکټر صاحب، دا چې اول د اختر، دویم د اختر یا دریم د اختر خلک ډیر خوراک کوي، لکه کلچې وخوره، غوښې وخوره، دې ته ورته نور خواړه، څومره د دوی صحت ته تاوان رسوي، څومره مضر تمامېږي؟ تاوان ډیر رسولی شي، ځکه ګورئ د صحت زموږ داسې شو اوس په یو طریقه باندې چې لکه سرویس وشو، لکه یو موټر ته بوزي او د هغې نه تیل یا موبلین ته نه وباسي او نوي پکې واچي. روژه دغه سې زموږ د بدن لپاره یو سرویس دی چې وشو. که چیرته یو شخص د مثال په تور هغه په نیمه ډوډۍ باندې اموخته شوی وي او اوس یو دم بیرته ډیره ډوډۍ وخوري، ډیره نوشابې وخوري، د دې فشار اوچتیږي، د وینې غوړي ورسره اوچتیږي. ډیر خلک بیا په اختر کې که تاسو ګورئ دلته په برتانیا کې او په نور اروپایي ملکونو کې هم بیروجو د هسپتال ته ځي د اختر په وختونو کې، ولې چې یو دم خوراک ته مخه کې او یو دم د فشار اوچت شي ورسره، ولې چې بدن ستاسو یو مختشو د پټ ټوله میاشت کې چې لکه که یو لیول داسې مختشو دی، صحیح ده چې زه په کم وخت کې خوراک څلور هفتې ډیر وخت د بدن لپاره چې هغه ورسره مختشي، هغه یو دم کته ډیر خوراک ورسره وکي، نو دا په روغتیا باندې منفي اثرات چي. نو مشوره مې دا در چاته چې د خپل د توان چې سي د خېټې تواني امه غوړ سره خوراک وکي. مننه ډاکټر صاحب کور ودان چې خبرونه کړه سره ملواست. درنو لیدونکو، دا وز مونږه روژې ته ځانګړې شوې خبرونه ورستۍ برخه، تاسو په لوی او بهون کې خدای سپارم، خو روغتیا ولرئ او د اختر ښې شپې ورځې.